رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایي سوچ چې د شپې و دکیږي او د سوره بقره اخرنی دوه آیتونه ولوستله من قرأ الآيتين من آخر سورة البقرة كفتاه چاچ دو آیتونه په آخر د سورة بقره کې چې کوم دي دا ولوستل نو دا به په دې شپه کې د ده لپاره کافي شي. دو آیتونه د کوم ځای نه شروع کیږي؟ د آمن الرسول بما انزل اليه من ربه والمؤمنون نه شروع کیږي، چې دا ډېر ښکلي او بهترین آیتونه دي. احادیثو کې د دې ډېر عظمت راغلی دی او ډېر لوی شان یې دی. دی که د مؤمنانو دعاګانې دي، دی که د ایمان تذکره ده، په الله ایمان، په ملایکو، په کتابونو، په ورځ د آخرت باندې الله نه د ګناهونو د معافۍ او په کافرانو باندې د غلبې د دې دعا هغه کړی شوی. د بهترین آیتونه دي چې تفسیر یې اوس زما مقصود نه دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا به کافي شي. د څه شي نه به کافي شي؟ نو یو دا دی چې کفتاه من الشیطان، الله ربالعزت به د شیطان نه حفاظت وکړي. دویم کفتاه کافی بشي د قیام الليل نه، د دو شپې د تهجد اراده ده، خو که ته پاتې شو نو دا دوه آیتونه به د هغې په ځای باندې کار ورکړي. الله ربالعزت کله کله داسې عملونه جوړ کړي دي او په دین کې فرمایلی دي چې هغه سړی وکړي د نورو عملونو په ځای کار ورکوي، او دا اذکارو کې دا شی ډېر دی. دارنګه د نورو دشمنانو وغیرهو نه به هم الله ربالعزت حفاظت وکړي د دې دو آیتونو په وجه باندې. دای کافي ده. دی کې بله معنا دا ده چې کفتاه من قراءت القرآن، که نور تلاوت سړی ونه کړي او صرف دغه دوه آیتونه د شپې ولولي، هم دا د قرآن کریم حق ادا کړه. علي رضي الله عنه فرمایي زما دا ګمان نه دی چې یو سړی به عاقلي مسلمان به یو دا دوه آیتونه به ماخوستن کې پرېږدي او د ده عقل به په ځای وي. یعنې څوک یې چې پرېږدي هغه بېعقل انسان وي. دا به هغه سړی چې ده کې به عقل نه وي، که ده کې چېرته عقل وي او عقل یې په دماغو کې پروت وي او په زړه کې، نو دا به دا دوه آیتونه نه پرېږدي. اوس دې وخت کې ته خپل ځان ته وګوره، زمونږ استاسو اده کېدل په څه دي؟ خو د چا په ټي وي باندې اده کېدل دي، او د چا په ویسیار باندې، او د چا په ګپه شپه باندې اده کېدل دي، او د چا په یو غفلت کې، او د چا په بل غفلت کې.